بیا هم خراغلاست د پهنه وزارت چارواکي ویل تیر څو کلن را په دی خوایې د ځوانانو د ظرفیتونو د لوړولو په موخه خپل هڅې ګړندې کړي دي. د پهنه وزارت د مسلکي زکړو مرسیال محمد آصف ننګ د مسلکي زکړو لن انسټیټیوټ څخه د محصلانو د فراغت په مراسمو کې د وینا پر مهال دغه څرګندونې کړي دي. د مسلکي انسټیټیوټ د فراغت په دې 45مه دوره کې 55 محصلان د اقتصاد، حسابداري او اداري چارو په برخو کې فارغ شول. نوموړي همدار ژمنه وکړه چې په راتلونکي کال کې به هم په لسګونو زره زده کوونکي د پوهنې وزارت په نیمه زده کړو عالي مؤسسو کې جذب شي. امسال از تعلیمات تخنیکي و مسلکي 10534 محصل و شاګرد فارغ میشه. ای فراغت در تاریخش بی‌نظیر است به تعداد فراغت، و هم افتخار عزیز داریم که 240,000 فارغ ما از صنف 12 داریم. اینمی قشر است که امید جامعه است. سایره شکیب چه په هیواد که لمرنه خزینه ولسواله ده د جوزجان ولایت د خواجه دکو ولسوالی د ولسوالی په توګه وګمارل شوه. بلخوا د یاد ولسوالی اوسیدونکي په خپله سیمه کې له یو شمېر ستونزو سره ټکوي او له چارواکو غواړي چې د دوی ستونزې هوارې کړي. د جوزجان د والي مرستیال هم له خلکو سره ژمنه وکړه چې ډېر ژر به په دغه ولسوالۍ کې د بیا رغونې چارې پیل شي. د جوزجان ولایت په خواجه دکو ولسوالۍ کې د هیواد له کچه په لومړي ځل یوې ښځې د ولسوالۍ په توګه دنده پیل کړه. میرمن سایره شکیب د اداري اصلاحاتو د ازادو سیالیو له لارې دغې څوکۍ ته لاره پیدا کړې ده. نوموړی ژمنه کوي چې د دغې ولسوالۍ د ستونزو په هوارولو کې به هڅه کوي. های بسیار وسیعی پیش رو دارم، انشالله به همو تطبیق از و برنامه ها تا اندازه مشکلات مردم اهالی خواجه دکو رفع خواد شد، و ما بدون برنامه در این ولسوالی نامدیم با یک برنامه وسیع باسازی و رفع مشکلات رفع همه نیازمندی های مردم از این ولسوالی آمدیم. په همدې حال کې د یادې ولسوالۍ یو شمېر اوسیدونکي شکایت لري چې په سیمه کې د څکلو پاکې اوبه نشته او د روغتیایي مرکزونو او ښوونځیو له کمښت سره هم مخ دي. خو دولت په تیرو لسو کلونو کې دغو ستونزو ته پاملرنه نه ده کړې. او که اصلا مشکلات او زیاد داریم، او طرف ها بروین طرف های قشلاق او که اصلا نداریم، بشکش دور به میخریم از اونجا. ده این مشکل ولسوالی مشکل من یعنی از سرک ما مردم خراب است. یک باران بارش شوه برادر جان مویترهای ما مردم تیر شده نمیتونه بیخو وضعیت خراب هستم. خود جوزجان دیوالی مرستیال بیاجمنه کوی دوی به دنه به ولسوالی دی کاری پلانونو چه خملاتر وکری او پسیمه که به دی بیارغول و چاری پیل کری. بعضی از وکن همشیرهای ما خواهران ما این شکایت داشتن که این پروسه به مسائل جندر شهر جندر نمایشی است، به شکل نمایشی پیش میره و تکرر این خانمی را ثابت میسازه که حال آیسته آیسته قدم به قدم ای از حالت نمایشی به حالت عملی بیرون میشه. خواجه دکو د جوزجان یوه له کلیدي ولسوالیو څخه شمیرل کیږي، خو په تیرو لسو کلونو کې د دغې ولسوالۍ د بیا رغونې په برخه کې د دولت لخوا جدي پاملرنه نه ده شوې. دا هم څو اقتصادي خبرونه. یو شمیر کابل کاریان وایي که څه هم د سوداګرۍ وزارت د یو کیلو ګاز بیه 55 افغانۍ ټاکلې ده، خو لا هم د کابل په بازارونو کې یوه کیلو اوبلن ګاز په 15 افغانۍ پلورل کیږي. دوی له حکومت غواړي چې د ګازو پر بیه جدي څارنه وکړي، خو د سوداګرۍ وزارت او د سوداګرۍ خونه وایي د یو کیلو ګاز بیه له 45 تر 55 افغانۍ ټاکل شوې او سرغړوونکي به مجازات شي. دوی ورځې وړاندې سوداګرۍ وزارت وویل د کابل په بازارونو کې د یو کیلو ګاز بیه 55 افغانۍ ده، او د هرات او مزار شریف په ښارونو کې بیا 50 افغانۍ. خو ځینې کابل ښاریان وایي لا هم په کابل کې یو کیلوګرام ګاز تر 15 افغانیو پلورل کیږي. باشنده قلعه شیخان هستم، یعنی دقیقه من گاز خریدم کیلو 65 نپه، گاز ارزان نشده، دوار در ارزان نشده، 65 نپه خریدیم، باشنده چار خلاصیم. بلاخواد کابل دی سوداگره یا سنایی و خونه او دی نفتی تو گریاست وایی دی گاز و لواردون که سوداگر و سرحوک ری ترسیده لیدی چه یو کیلو گاز پا پرچون پلورون کی بانده لپینزه چلویخ تر او چلویخ تا افغانه و پلورل شی. چو اخیستون که چه 55 افغانه چمم شی. ما از 45
45 افغانی به شکل از عمده فروش الا 55 افغانی و پرچون فروش که پرچون فروش های ما میتونه که نهایتش 55 افغانی به تمام نیم شهرهای شرکال ما عرضه کنه که در اینجا منافع همشون در نظر گرفته شده. هیچ پرچون فروش از 55 افغانی زیادتر فی کیلو گاز به مستهلکین توزیع کرده نمیتونه و کسانی که متخلف است اونا رو ما به پنجه قانون البته که اونا رو میسپاریم به ارگان های عدلی و قضایی اونا رو ما معرفی. دا چی دی حکومت پریکړه به د کابل په بازارونو کې څه ډول عملی شي هغه پوښتنه ده چې وخت به یې ځواب کړي. له کلونو ځنډ وروسته په ننګرهار کې د غازي امان الله خان مېنې د پاتې برخو د رغولو او په کې د یو شمېر عامه تاسیساتو د جوړېدو چارې پیل شوې. د ننګرهار چارواکي وایي یو شمېر کسانو د خپلو شخصي ګټو لپاره هڅه کوله چې د غازي امان الله خان د ښارګوټي او په کې د عامه تاسیساتو د جوړولو مخه ونیسي، خو دوی دغه ستونزې هوارې کړې دي. دوی وایي په یاده مینه او په کې په جوړېدونکو یو شمېر عامه تاسیساتو میلیونونه ډالر لګښت کېږي. رحمت الله زیارمل رپورټ راکوي. دا د تورخم جلال آباد پر لویه لاره پروت د غازي امان الله خان په نوم یو ښکلی ښارګوټی دی چې شپږ کاله وړاندې د جوړولو چارې پیل شوې، خو د یو اندازه کارونو له ترسره کولو وروسته یې د سیمې یو شمېر ځایي استوګنو له رغولو سره مخالفت وکړ چې له امله یې د ښارګوټي د رغونې چارې هم ټکنۍ شوې. د ننګرهار والي ګل اغا شرزي وایي د سیمې له خلکو سره تر ډېرو خبرو کولو وروسته یو ځل بیا د نوموړي ښارګوټي د جوړولو چارې پیل شوې. نوموړی وایي د یاد ښارګوټي په دوهمه برخه یا پیس کې به یو زر بستریز روغتون، یو پوهنتون، یو دارالعلوم او یو ستر جومات جوړ شي چې له ټولو به یې په وړیا توګه استفاده کیږي. یو غټه شپخانه د زر بستریز شپخانه جوړېږي او داسې به پروژې به انشاءالله په دوهم پیس کې د ننګرهار بلکې د ټول افغانستان لپاره دغه کار مخته یوسي او بیا هم تاسو ورته ګوري چې دا د غازی امان الله خان د ښارګوټي مشر نجیب زراب وایي چې یو شمېر اشخاصو د